سلامونه نیک هلی او احترامات یو ځل بیا تاسو سره یوټیوب په چینل باندې مخاطب یم او موږ سره ملګری دی یو شکیل دی را سره او موږ سره تفاهم دی دا تاسو کته شي لوړګي تاریخي بازار دی موږ چې موږ د دین هوټل کې ناشته یو دا لوړګي تاریخي بازار دی لنډی کوتل بازار ورته ویل کېږي د مخامخ بچا خان چوک او دې سایډ ته شي کنه دا مکمل بازار نورې سره ازي دا دین هوټل کې ناس دي دا دین چې کوم وخت مشهور هوټل دی هغه کې ناس دي اخلای په اخلای سٹارټ دی کسان ناس دي په انتظار کې دا لوړګي مشهور ټریډیشنل قهوه ده کوم چې موږ ډوډۍ نه مخکې او روټۍ نه بعد یې مسکو دا کتای شي ستاسو دا استادان ناشتی او دې ټیک ته تیار ایلیا دا چې کړه یې چې څنګه پاره چې تیار ایلیا ها سٹارټ دا دا فلای په فلای سٹارټ دی کړه یې نه پیښه د څه وی دي کوکر کې بیل پرشر کوکر کې سره کړه یې ډېره خواري ما سلام تاسو کړی دا دین هوټل دی دواړګي بازار دی اجازت راکړئ د الله په امان.